زه دا داخل کوی دلتا چه دلاغن رازی پاتی غیلا نو دلتا تکرونو مخلقو کی و ما خو تاسو ته خپل مقصد مخکې بیان کړ او په هغې کې تاسو ته ما دا خبره وکړله چې زما کار خو چې دی نو د ړومبۍ ورځې نه دې سره دی چې یاره د انصاف دپاره چې کوم دی نو زه مبارزه وکړمه او د دې انصاف په سوال باندې ما سره د پاکستان د ګډ ګډ نه خلک چې کوم دی نو اواز یې وکوي بقایا دا د یونیورسټو مطالبې یا د نور څه دا خلک کوي خو لیکن صرف دوره قدر خبره ما ته پته لګېدلې ده تر وختي پورې تر بېګا پورې چې دا زمونږ په کلي کې کوم خلکو یو دغه لیکلی ده چې دې غر کې کومه یونیورسټي جوړېږي هغه چې کوم دی نو د مشال خان په نوم دي شي خو لیکن هغې باندې هم ډېر کم دغه وشو بلکې زمونږ د دې سوابۍ د خلکو چې ما اندازه واغوستله او د پوهانو خلکو دلته راځي یا د دانشورو خلکو شای اغیر و مختلف و پاٹو سر اون دی سوگ ندی و یا زمنگا چی کم دنو مشال پورم د دو کالو نمخ که چیم دی شاید چو سوزر شاید دغم دا ویو او دا دغم نو دا خلکو دا ویو چی یرا دا یونیورسٹی اپ سوابی خو یا وازی دی چاکو نوم ندازان گره نو پچاری دی سر چی کم دنو یعنی شاید مشال خان یونیورسٹی اپ سوابی نمشی داخل دیر زیاده ستاینر دی خبری کهیو دا عبدالولی خان پونتون پا حکل سوایه چه دا عبدالولی خان پونتون پا حکل چه کم دلو هستی تاس سوچو که دای او دیر نامناسب خبره را زکا چه دا خان عبدالولی خان چه اونو دا دو باچا خان بابا چه آغا دو امن او دو سلی استازه و او زمونگا د ټولو پښتنو رهبر وو او د زلزپلو خلکو رهبر وو نو او دا د هغه بچی دی عبدالولی خان نو داسې ډېره نامناسبه خبره ده چې مونږ دې د خپلو رهبرانو په کور باندې چې کوم دی نو داسې ګینې شکونه کړو مونږ دا خبره نه ما دا خبره زمردان نه ډېر پوه خلک راغلی وو هغه هم دا خبره کوله ما زه درته لاس جوړه کوم دا خبره هلته مه کوئ او که چېرې عینې تاسو د مشال خان سره یعنی مخلص یې نو تاسو د سوابۍ دې خلکو سره په دې خبره مطابق شئ چې دا یونیورسټي اپ سوابي چې نن دا دی شهید مشال یونیورسټي